زړګو داسې کار دی یو درې څلور خبرې کومه یو دوه غزلې ویمه یو شپږ ته تودې تودې ټپې کومه او بیا داسې وځمه داسې په دغه شعرونو له بلنه ورکوم چې کما چرته په لاسو کې ستار اغستی دی کما چرته په لاسو کې ستار اغستی دی الله رانه د خپلې برخې کار اغستی دی پردی جامې ګنډل زما د 2 روپو دشمنې پردی جامې ګنډل زما د 2 روپو دشمنې ما ټول عمر د مور مشین له تار اغستی دی هر څوک په نندارتون کې د بوتانو سوداګرو هر څوک په نندارتون کې د بوتانو سوداګرو خو ما پکې منګې چینار چینار اغستی دی د مصر په بازار کې په ښایست باندې بولی وه د مصر په بازار کې په ښایست باندې بولی وه ما نوم پکې د خپل افغان په جار اغستی دی ستاسو به ډېر دروند استقبال کې بلنه ورکوم افسر الملک افغان صاحب ته خجی چا دومره قدرې ونه کړه چې دا خلک یې خپل کړه څوک دومره چاپلوسګرو چې بلها خلک یې خپل کړه او په دې وایم چې ښکل کم رقیب جان په دواړه مخه دا څومره لوی هنر دی چې زما خلک یې خپل کړه زړګو داسې کار دی یو درې څلور خبرې کومه یو دوه غزلې ویمه یو شپږ ته تودې تودې ټپې کومه او بیا داسې وځمه داسې یو خو غمې مه کوئ زما نمبر راغلی دی که د باران هر څومره یې منیر دم نه به خلک ځي زما نه نه ځي ښه جي راځمه به منیر جانه شعرونو له په تود تنور کې یو څو ډوډۍ لګومه او بیا پته نه لګي جپاړ را باندې را نه شي شعر دی منیر صاحب وایي چې زهر به د مار خشي خدای گو که د یار خشي راشد زما یار دی زهر به د مار خشي خدای گو که د یار خشي او زلف دې را څڼ وها بیا به دې بیمار خشي زلف دې را څڼ وها بیا به دې بیمار خشي او نن راځي ماما کرا نن به زما کار خشي نن راځي ماما کرا نن به زما کار خشي او لوړ قد بارودو خوړ خاورې به چینار خشي لوړ قد بارودو خوړ خاورې به چینار خشي او بیا به دې هم قید ساتي هر څوک سرکار خشي او تور او زما حق منل څومره به خامار خشي ګل صاحبو تور او زما حق منل څومره به خامار خشي او دا افغان کراولی بیا به شانګلپار خشي یو څو شعرونه نور دي چې وړو مرغونه یې چرنګار ویستلی دی وړو مرغونه یې چرنګار ویستلی دی لاسماتې د چینې د خوا چینار ویستلی دی او زما د ړنګې خونې اخري یاد د ژوندی وي د سوانې په وخت ماته یو ستار ویستلی دی او زه دا لیونی پیژنم څه چل به خامخا وي قضا ماښام بنګړو نه یې شرنګار ویستلی دی زه دا لیونی پیژنم څه چل به خامخا وي قضا ماښام بنګړو نه یې شرنګار ویستلی دی او د هرې خمخانې په دیوالونو ژوند ګډېږي د هر جومات په ورمولا خامار ویستلی دی د هرې خمخانې په دیوالونو ژوند ګډېږي د هر جومات په ور ملا خامار ویستلی دی زما د اظهار ژبه د ریاست جبر منډی کړه او تور ماما نن بیا نوی اخبار ویستلی دی ګل صاحب په دې تاسو ښه پوهېږئ چې زما د اظهار ژبه د ریاست جبر منډی کړه او تور ماما نن بیا نوی اخبار ویستلی دی او افغان ما خو هغه افغان نه یم کم چې هم ما اوس ګورې د ذهن نه انګار ویستلی دی یوه قطعه ویم او بیا ټپوله راځمه چې زه وایم چې د جبر د بلاغه خونه مات کم زه وایم چې د جبر د بلاغه خونه مات کم زه وایم چې د هرې نارواغه خونه مات کم او ته څه وایې چې زه به نو د حق خبرې نه کړم قسم مې دې په خدای وایم چې ستا غاښونه مات کم او ټپوله راځمه ته څه وایې چې زه به نو د حق خبرې نه کړم قسم مې دې په خدای وایم چې ستا غاښونه مات کم ټپوله به راشمه خو راشد جان ټپو نه کړه هسې نه چې په زړه یې ګیله پاتې شي نو زه یم دا راشد جان به م راپاڅو خوښه ده لاسونو د پړقانه پته نه لګي خوښه ده راشده ته راشه نو د دې خلکو خوښه ده او د خاطر صاحب خبره ده د صدر صاحب یاسې هم پته نه لګي ځان له بس کار کو ټپه د تاسو ټولو ته ډالۍ وي چې او باران د ځمکې ابادي ده
ہے شیرین یارا زپتا باد یما شیرین یارا زپتا باد یما او خلی د وینو ډک راوړه او چینه په یار پسې بنګړي خوړلې دینا او چینه په یار پسې بنګړي خوړلې دینا او د جنې درې ورځې یاري وینو اے چې لږ ډېره شي درې نیمې ورځې شي نه چې لږ ډېره شي درې نیمې ورځې شي نه او د یار می کوتی کوتی مخ دی هو ید پشکال خلی پی ډن ولاړی دینا د پشکال خلی پی ډن ولاړی دینا او دانی مشپا بوی د لونګونو اے چرته د پیغلو اتڼو نشوي دینا او چرته د پیغلو اتڼو نشوي دینا او کچا لونګ بوی کړي نوی ګرانا یا پیغله خولک د لونګو وی تیزینا او جانان میں زیل د زړه پرېکړې نو او لکه نختر په چورلېدو ځمکې لزما د تورو غرو په سر مې کلی د جانان دی څه نری نری باران دی بارانا د تورو غرو په سر مې کلی د جانان دی څه نری نری باران دی باران څه نری نری باران دی باران څه نری نری باران دی باران ډېره مهرباني جو خوشحاله اوسئ تھینک یو